بسم الله الرحمن الرحيم. باب التهجد بالليل، باب دې په بیان د اوچتولو د مشقت په وخت د شپې. تهجد چې دی دا د جهد نه دی، جهد مهنت مشقت تکلیف ته وي. بیا مبالغتن صلاة اللیل تا صلاة تهجد وي. ته تهجد کوي نو معنی د شپې پاسې عبادت تا، حالانکه هغه ته صلاة اللیل وي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه د شپې تهجد کول. په دې د علماء بحث دی چې آیا دا تهجد حضرت علیه السلام د پاره سنتو یا حیثیت وجوب او د فرض وو. بعض علماء وی چې په نبی علیہ السلام باندې تهجد فرض او ځکه جلالین مولی صاحب لیکل نافلۃ لک باندې لیکي فریضۃ لک، او سو کوئی چې نه فرض نو، لیکن عمل د پیغمبر علی السلام په دوام باندې داسیو لکه چې په فرض باندې یو سړی دوام کوي، حتی کې انشق وتورمت وانفطرت قدماه آن وال صفی کی راضی. وقوله عز وجل من الليل فتهجد به نافلة لك. نو معنی دا شوا چې دا ثابت امام بخاری چې الکه تهجد د قران نه ثابت دی. ځکه قران کې راځي د شپې نه پاسا فتهجد به بیداری کو په لوستلو د قران نافله لک دا طالب پاره زیاتی عمل دی یا تا د پاره دا فرض دی بقول جلاله. خو نافله مقصود باندې زائد وی اغه ته وي، لکه و یعقوب نا حضرت ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام ته ضرورت د بچیو خدای پاک وته و یعقوب نافله طالب نفلم درکوا اند مقصود نه رستو جناب. کله چې په پنځه د شپې نه تهجد د پاره یعنی مز د پاره قال فرمایل به اللهم لك الحمد الا تاهی لردی صفاتون د خدای توبه انت قیم السماوات والارض ته نگرانی کوونکې د اهل د اسمانونو د زمکوې ومن فيهن او دغه چا چې بدی کې دن ندی ولک الحمد تاهی لردی خدای صفاتنا انت نور السماوات والارض ته چلونکې نظام د اسمان نظمکو تنوری نو یا خود خدای صفت نور دے او لا نبحث عنه یا نور په معنی درنا سره دے او رنا کوي چې نظام د انصاف وي. ويظهر في البلاد ضياء نور يقيم به البريه ان يبوجا. د دنیا کې چې کله رنای نظام چلیږي وي ملک تیار ده من بد نظمی ده. نور السماوات مدبر السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد انت ملك السماوات والارض ومن فيهن تبادشاہ د اسمان نظم کوي دغه چا چې دی کړي ولك الحمد انت الحق ترشتنه ووعدك الحق وعد استاد حق ولقاؤك حق او ستا ملاقات حق دی وقولك حق ستا وینا حق دا جنت حق دی اور جانم حق دی یعنی داشته معنی دا او اسم جنت شته اسم نار شته خلاف للمعتزله. والنبیون حق انبیاء ټول بر حق دی او محمد حق. معلومه شو چې نبی علیہ السلام په خپل ذات باندې په ایمان راوړو باندې مکلف وو. والساعه حق اللهم لك اسلمت وبك امنت وعليك توکلت. الله تعالی نظام حواله کړ دې پتا مې یقین کړ دې پتا مې اتباع باور صدا وإليك أنبت استاد طرف رجوع کوما وبك خاصمت استاد مدد جګړه کوم مشرک سره وإليك حاکمت استاد طرف راوړ مخفل فیصله فاغفر لي ما قدمت وما اخرت هغه اعمال چې
هغه ګناونه خلاف ولا چې ما نه مخې شوی دي یا رسو کیږي وما اسرت وما لن تو هغه چې ما کار کړی دي یا می پټ کړی دي انت المقدم وانت المؤخر ته مخې کون کې انسان لرا نیک اعمال او ته په توفیق خپل وانت المؤخر او ته پاتې کون کې انسان لرا تشوا بل معنا کو انت المقدم الى الجنه وانت المؤخر من النار ته مخې کون کې انسان لرا جنت او ته بچ کون کې انسان لرا د اورنا لا اله الا انت ولا اله غيرك قال سفيان بن عيينة وزاد عبد الكريم ابو اميه دا ابو اميه چې کوم دی د عبد الكريم کنیت دی ولا حول ولا قوه الا بالله قال سفيان قال سليمان بن ابي مسلم سمعوا من طاووس دا حدیث طاووس نا اوریدو آیت ابن عباس نا هغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا قربان د تانه شابه تکرشه باب دې په بیان د فضیلت د قیام الليل حاصل دا دی چې حاصل د باب دا دی چې د شپې تهجد چې دی دا سبب د حفاظت ته جهنم د اور نه دی بس او مخکې واقع تاسو بار بار ویل شابه تکرشه فضائل اعمال فی العربیت کان الرجل فی حیات النبی صلی الله علیه وسلم و یو سره په ژوند د پیغمبر علیہ السلام نو خو هم ژوند دی نو څه مطلب سمانه بکو صاحب الحق دا سے مانو کہ چپائی اعتراض نہیں وہ پیغمبر وہ سڑے پر ژوند نبی علیہ السلام تو گورا یو منٹ سے پارا منگا نوٹل شو داخله خو په درسونو کې چې داخله ورکی نو خپل مسلک په د قران په شان له یادین هغه نه پس ته سبق خي کال خلاص ما پکې حیات نه باندې کلام نه لګره ځکه چې مقصد دا نه دی زموږ مقصد بخاری ویل دی خو یو منټ ته پاردا چې دا حیات النبی معنی وسنګ کو دا څه مانو کا چې باغی اعتراض نه او دا صاحب الحق تانم یواز تاسو نه کې یو خمسدار عالم زما مرګره چې هغه بل څه جهات ته همغه خبره کوله ما بخاری کې مشکات کې زیب حدیث راځي چې کانا فی حیات النبی صلی الله علیه وسلم کان فی حیات النبی صلی الله علیه وسلم دې معنی ماته وکړه چې دا خبره یو یو سره په ژوند د پیغمبر علی السلام اوس ژوند نه حضرت اوسم ژوند دی بیا څه مطلب شو دین مفر نشته چې کان رجل فی حیاتی دنیوی للنبی صلی الله علیه وسلم واما اليوم حیات برزخیه او کی دا معنی نه کین بیان جوړیږي دا دنیوی قید بلګې نو ال دې ترجمه کی کینین نه کی کینین او کې تاسو قطع نظر دې چې تاسو څوک یې دا څه مانو کې چاغه هاي ما اعتراض نه کی وای پیر سے تو وایا ها فی آیات النبی بل معنی جوړیږي نه و یو سره په ژوند نبی علی السلام نو حضرت قسم ژوند دی او ژوند برزخی دی او هغه ژوند دنیوي بل څه جوړیږي نه بل مولانا چې سره جوړیږي نو اسلامه تا خو دمه کړی د دوه درې ځنه ویني ته وې تا خو دماغ په دې پېښه دا دې خو ستړي شي دې ته ستړي نه کړه اذا را رؤيا وبيو سره چې په ژوند د نبی علیہ السلام چې کله به خوب لید قصها على رسول الله صلی الله علیه وسلم نو بیان وکړه او پیغمبر علیہ السلام باندې فتمنیت ابن عباس وی ابن عمر سے وی ما ارمان کو ان ارى رؤيا چې زه وینم یو خوب فاقص على رسول الله صلی الله علیه وسلم او بیا دا بیان کوم نبی علیہ السلام ته وكنت غلاما شابا هم یو الک نوجوان وكنت انام فی المسجد او بز چې جماعت کې ودو خوبونه کول علی عهد رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه د پیغمبر علیه السلام او د چا زمانه ده او په دې دا زمانه خو عقیده او نبی ته نسبت زمان ولې شو ځکه حضرت پاکي زمانه کې آیات دې نبی باندې اوس مشته خو دې ته د نبی ځکه نشویلې چې دا دنیوي ژوندۍ نه دا برزخی دا بل عالم دا ویل کېږي حدیث خو چې توای نه وای انا دې ګړبړ کین او استا خو خلا
فرایتو فی النوم معقوب اولید کأن ملکین اخذانی گویا کہ دو فرشتی دی زیونی علماء فذهبا بی الى النار زی بوتلم اورتا اللہ اللہ جانم تا فیضا ہی مطویتن ما چه قتلو دا جانم چرے راغن کڑے شراطول کڑے شو کطویل بئر پشان دا غندولو دا کوئی مانا دا جانم دا سی یو کوئی دے او سر والا جوڑ کڑے شوی دے لکه چې پیته وکنه او بیا سره جوړ کې و اذا لها قرنان او چې قتل منو دي کوئی دي پاره دو بوتانو قرنان پیژنه کنه قرن نه قرن څه دی کرتا نو دو بوتان ورشي موږ یو ځکه سبق فقه موږ هم فقه ویل نو البته کې یو عالم وو داغه سره به امیان کې ناستلو اور اغداسی امیانو چې سره به حیران شو نور هیڅ مر الله هر وخت بناسونو چې څوک براغه فکر فکر راغلی بیا ها اقاله تعریف وکړه مرابه تعریف وکړه تولید تعریف وکړه امیان بالکل نور بل مخنه خدا تعریفات ته بالکل بیان دا یو مرګره نه هغه ارټ دې خدا کوي غوان چلیږي هغه بوتانی کنه نه بوتان سره اکثر دا جمعتونه خلق جوړ کړی مو نو یو بوډا وای قسم می دی خدای کنه دې بوت تسیدی زما په خدای قسم دې بوت تسیدی نو موږ وای چې دا دې سوري یا هغه بوتي ورته جمعه جوړ بیا وا اګر دیوال غرته دا ولاره مو خو ته بوت نه وای ته قسمو کې دې ته بوت نه وای بوت پرستا دا غب چپ خلکو لګول کېدا نو قرنانی دوستنی دو دیوالنا یعنی دو بوتان وَإِذَا فِيهَا إِنسَانٌ فَإِكِ إِنسَانٌ قَدْ عَرَفْتُمْ مَا غَيْبَ فَجَنْدَلْ يَا نَاسٌ إِنسَانَانُ فَجَعَلْتُمْ أَقُولُ شُورُ شُمَارِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ النَّارِ قَالَ فَلَقِيَنَا مَلَكٌ آخَرٌ نمنت ملا شب الملك فقال لي ما تويت لم ترى ونا يريگي فقصصت على حفصة نصار جفاز خوب میں خورت بیان کا فقصتها حفصة على رسول الله صلى الله عليه وسلم زما خور دا خوب نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته بیان کا فقال حضرت فرمان نعم الرجل عبد الله وشکنا بس نعم الرجل عبد الله دل خسرے لو كان يصلي من الليل برا شوی چې دا لو شرط نه تمنا کاش دې د شپې عبادت کولې مطلب څه شمولانا سے فضائل چې د شپې عبادت کې او دغه سبب چې دا د جانم دور نه بچاو دي وکانه بعد الله ينام من الليل الا قليلا عبد الله سے بدینه بعد نبود کې د منګ ډیر کم شاوتا دي جانا شابه سے بعد بیان دولو د سیدی په قیام الليل کې ور نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې د شپې عبادت کاو او چې کله به رکوع سیدی لته سیده بډې د کولا زکه چې اقرب ما یکون عبد الله یکون ساجدا او بیا داش پخ چې دم لک فی النار سبان طویلا ان ناشئه الليل اشد وقعا واقوم قيلا ان يبداش مخکیلا آسان دې منډه وا ته به پوهې خالص د رمضان حافظ دی خالص د رمضان حافظ دی باب ترک القيام باب ترک القيام للمريض باب د بیان د پرې خودلو د قیام الليل لپاره د مریض معنا دا شو چې لکه فضیلت خو ډیر دی خو چې څوک بیماری په هغه فرض واجب نه دی او ځکه ډیر صفات ته جی بس اشتکن نبی صلی الله علیه وسلم بیمار شه پیغمبر رسول الله نو پاس دل یو شپه یا دو شپې نو اشتکا شکایت نو کړي اشتکا بیمار شو نو شکوا په مان دي مرض سره نیک بختان دي مړه
نیک بختان دی مړه په دې باندې جګړه وا خو څنګه پیدا شیخ په قران کې لیکي دا شکوا ده مولا سړي سره شکوا ده یو صاحب چې دا شکوا ویل خنه دې ځکه الله دې چاره شکایت کوي خپل به چې مولا سړي سره تخپويږي او داسې خو څنګه نو هغه علاقه کې ما به تقریر کړو نو ما ورته ما دا شکوا سره شکایت نه شکوا مرض ته وي نو تاسو ول نو چې شکوا شیخ و معنی کو شکوا بر قول یهود یعنی نقل قول یهود شکوا بر فعل یهود یعنی نقل فعل یهود او دلته راغی اشتکا بیماری نو مرض څنګه او ان شاء الله 738 صفحه 738 صفحه د بخاری شریف تراواله البته تاسویل ده دا دې تاسویل 738 دا وګوره دا 738 ده کوم ته نه نو سبحان الله بالکل ذکر خلاصی کی 738 سمعت جندب بن سفیان قال اشتكى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يقم ليلتين او ثلاثا فجاءت امراه فقال يا محمد الى اخر دا غره مثلا شو نو ما کو صرف دی لپاره غره یک نشو دو شو دې یک نشو دو شو ما کو د تصرف دا حدیث بیان کړ او دې کې دا شو چاله کې دلته حدیث مختصر الته مکمل شو هغه د ابو لهب خو دې په اعتراض کړو خو بل درته روایت کې بل کې راځي ځکه ما ونه وي مخه احتبس جبريل من کرشو جبريل عليه السلام على النبي صلى الله عليه وسلم راتلو د نبی علیہ السلام نا فقالت امراه من قريش او یو خذ قريش اب تعالی شیطانه میں رستوال یو کا په دې باندې د شیطان معاذ الله یہ جبريل ته شیطان وي بدبخت وا فنزلت والضحى والليل اذا سجى یو تفسیر دوی په ترجمه لیکل والضحى وجګنا قسم می دي زما مخ پینستا والليل او قسم دي زما په تورو زلفستا وجګنا ما ودعك ربكم ما قلا باب دې په بیان دا ترغیب ورکولو پیغمبر اسلام ته ترغیب ورکولو د پیغمبر علیه السلام صحابه کرام تاو ما تعالی قیام الليل والنوافل ومن غیر ایجاب دا ترغیب چې کوم دی نو په طریقې ته وجوب نه دی بلکې دا په طریقې د سره نفل دی وطرق النبي صلى الله عليه وسلم فاطمه وعليا ليله للصلاه توجوك ايوب جانا او احمد جانا وطرق النبي صلى الله عليه وسلم اور راغلو په وخت د شپې پیغمبر علیہ السلام فاطمه اور علی تا لیلتن یوشپا للصلاه لپاره دعوت ورکولو د قیام د مانځه وکوت انوال کرازی د شپې راغلو مزدفار معنا راغلو د شپې لور او زم څخه چغیلا حکم او ترغیب ورکی لپاره د تهجد چې تاسو د شپې تهجد لپاسه مخذا ان شاء الله حدیث را روان دي او تاسو مغازی کې ویل شابه په سه وفي قرات اسلام محمد بن قاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا محمد بن الزهري عن النبي في الحارث بن مسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم سبحان الله ما زنزل الليله من الفتن دا مخی تعالی بطور تاجو پاک دی الله پاک دی الله سمر زیات نازل کړ نن د شپې نا من الفتن احکام د فتنو من الفتن ذکر د فتنو دا چې فتنی راغلي ما زنزل من الخزائن سمر نازل کړ نن د شپې ذکر د خزانو من یوقظ صواحب الحجرات سوق دې چې بیداری کی دا د کمرو فاتح کی دن کی یعنی صاحب ازواج مطهرات مکویلو د حدیث مکویل نقطه بیان شوه چې مچ نبی سره جخت
کورونو د حضرت څوک دې چې پاسي ورنه ورته وټکي چې پاسه موږ ټیم دی پوجي کنه یا رب کاسیتن فی الدنیا آیتن فی الاخره یعنی رب کاسیتن دیر با پردا په دې دنیا کې بربندی به په آخرت کې مصفید پوز برماشان شو برقی با چولی سپینه کپڑے پټکی وي او پکې نه کار وي خراب دي تا پوښ غنا یا ما رب کاسیتن فی الدنیا دیر مالدار خلق وي په دنیا کې عاریتن فی الاخره اور خالی وي د نه کینه په آخرت کې دلته مال او زر او بنگلی او موټری او آخرت کې بار د سینې کې نو البته بدغسی جی نوش پاگو ترجمه خو ما مخکې کړی دي مچوالي سرکار مخکې دا چلو دغه حدیث اوستاوي افسب چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ترقو علی سیف کر راغه او فاطمه تا بنت النبي صلی الله علیه وسلم او فاطمه کر چلو د نبی علیہ السلام وا لیلتن یوشفا فقال حضرت الا تصلیان شپې مت نه پاسه فقلت علی سیما یا رسول الله انفسنا بيد الله زمونږ روحنا د الله په لاس کې دي فاذا شاء ان يبعثنا بعثنا کدا وی خوښ شي موږ لا پاسي نو پاسي با په وای نه پاسي زمونږ نفسونه روحونه د خدای په لاس کې دي چې هغه موږ پاسي جو پاسو با چې مطلب څه نه پاسي جو پاتې شنو فانصرف حضرت واپس یې نقل تزال کالی چې ما ورته وی ولم يرجي الي شيئا ما جواب رانک ثم سميت وهو مولن او بیا مواد حضرت په دې حال کې چې مولن واپس لون کېو یضرب فاخذه او تاسو راواچ خپل پتنتا داس لکه سره چې پریشان دي تاسو سوکو کنه وهو يقول وكان الانسان اكثر شيء جدلا مخذا حضرت یاشوی چو رسول الله صلی الله علیه وسلم لا یداو العمل کلا کلا به عمل کول بپری خودل پنوافلو کې وهو يحب ان يعمل به خواخ بو چا عملو کې خو کلا به نه کوله خشیت ان يعمل بالناس د دې وجنه يرنا چې په دې عملو کې خلق فيفرض عليهم غیبان با وما صبح رسول الله صلی الله علیه وسلم صبحت الضحى قط او ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما کرا نبی علیہ السلام د چاش مزنو کړي اچره ویني لا اصبحها او زه خامخ کوما نو مطلب څه چې هاشم کې لار شي ټوله غبن شي اے ما کر بنای کو خذی کوما نو تی ولی کای زکه چې بل کر به کو مشکالات ختم شو چې باري واتو کې خورازي او من پرونو میهانی وای چې کول او بیا موږ چې باري واتونو کې نور مرাজি حتی اشوي چې ما کړه نه کول معنا دا نفي په اعتبار د علم د اشیاء بیدا ما کړه به نه کو دلته موږ سره خبره ترې کولې لیکن وقوبین ذکر زه کوما خبر اخلاص جو تعریف جانا مکه دا موږ مخکې ویل شابه کتنه تیز دي شم تیز خشیتو باب قیام نبی صلی الله علیه وسلم حتا ترم قدمه باب د بیان د قیام د پیغمبر علی السلام تر دې پوری چې د حضرت په مبارک و پړسي دي تاسو په خدای یقینو کې تاسو د ابو لاس ساده دي او کلمه وین چې دروغ هم کړنو ایمان دې نصیب نشي چې څومره ذوق د طالب په مجلس کې ماته ملایوي نو الله شاهد دی چې بل مجلس کې نه ملایوي یقیني خبره اساس نشي بس په تاسو چې درس ختم کینې بیا بالکل چې بډای ما او هر څه جواب دی وګورئ دماغ هم جواب دی سترګم جواب دی فواحشات هم جواب دی خو په دې درس کې ګور سم نشه چلو ما کې
وقالت حتى تفتر قدمات تردي چې به اوچا او د حضرت قدمونه پخپل اوس ما ته وی چې ول فطور الشقوق هغه ته پته بوډا ته وسپته زور تویما چې الفطور مراد دي الشقوق چاو دي پخپې کې ان فطرت ان شقت وذکتا قران نی ویلی نو اذا السماء فطرت ان شقت دا امام بخاری مزاج دے حدیث کی کمتے کے راشی دائی مطابق دا قرآن بتانا چاہتے ہیں کہ مجھے قرآن بھی آسان ہے اور میں کہتا ہوں کہ بتانا چاہتے ترغیب دینا چاہتے ہیں کہ اوے عمران الدینہ ابھی میں آپ کو پہچانتا ہوں اوے عمران الدینہ قرآن کے ساتھ ساتھ حدیث کو بھی پڑھو حدیث کے ساتھ ساتھ قرآن کو بھی پڑھو آگے جاؤ دوڑو چھوڑو وفي قال حدثنا عمران قال حدثنا مسعود عن زياد قال سمعت المغيرة يقول إن كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم إلى الصلاة حتى ترفع قدمه أو ساقاه ګوره مکه ترې مراغه او په پز قدمونه دلته ساقا شک دراوی دي تردد دي اے قدمونه می ویلو کې ساقا ویلو خو یو شی دی کې ساقاوی نوم د قدمونو حصہ ده او کې قدمونه شنو ساقا پکې خامخه گاونډیان دي فیقال چا ورته حضرت دمر ځان سره کوي افلا اكون عبدا شکورا عزت الله شکر گزار جوړ نشم او ما کو ډیر احسانات دي نو ډیر عبادت وکوم چې ډیر شکریا ادا شي چلو باب دې په بیان دا چا چې خوب کی وخت د پښمنی حاصل دا چې صابر الحق یو سره د شپې عبادت کوي ودی کی نو آخری ټیم کې لغوه نو دشا او چې لارم دیوی او تابع فرض لفاسي یا لارمای وی چې تا فرض لفاسي پوښ کنه ان بیا تو د کې دي شي جی وفي قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار عن عمرو بن اوس اخبرنا عبد الله بن عمر الناصري اخبرنا رسول الله قال له احب الصلاه لله صلاه داوود واحب الصيام لله صيام داوود وكان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام ثلثه ويصوم يوما ويفطر يوما. وفي قال حدثنا عبدان قال اخبرنا ابي قال عن شعبة اشعث قال سمعت ابي قال سمعت مسروقا قال سب عائشه رضي الله عنها علي العمري كان احب الى النبي صلى الله عليه وسلم قال الدائم قلت متى كان يقوم الدائم يعني همیشه کول قلت ما متى كان يقوم قال يقوم اذا سمع الصارخه فاسده بچ کله به आवाज وارد چرګ برا چې کې لیکل دي چې لکه دا چرګ خود شپې په مختلف اوقاتو کې आवाजونه کوي نو یو قول ذالک چې ذا سمع الصارخه في نصف الليل د ثلث الليل ثلث اول نه شروع کی تر اخره پورې بیا د مزونه په ټیم باندې ٹھیک شو مثلا هم شو نو نیمه شو پاسه چرګان ګوري عجیب سونه ما مشکات وی مونږ کړو چرګو هغه وخت لس منټه کم شپږ بجې باندې سار موږ کومه کوو لکه دا غواړم شي لس منټه کم شپږ باندې او یقیني خبره چې ما با تم نه کړه ما به خپل مطالعه کو چې به حقوقون کو نو پاز روان بشم نو ما داسي خبره وکړه نو برز ګورم نو چې وته نو دوته طالبان ورکو ولاله ما ولی یم دې چل بانګ اورده ما و امره ده یاو ما ته تاسو خارج بوډا اسی دوی وایي تا خیال ورته بالکل د موز په ټیم کې چرګان باندې تاسو ته کورم تلار کې کنه او تاسو په نور خیالات ذکر مصیبت دای کنه تاسو ته لار شي نو دې چرګ ته وګوره مازوتن بالکل سلسله اول کې باندې لکه 9 بجې ټیم کې باندې شروع کی دا سلسله اول ده ها اور دې وخت باندې نبی بعد روایت کړي نبی اسلام ماستن مسکو هند حين يسمع الصوت الصارخ د چرګ باندې نو اول ټیم نو بیا نیمه شپه نو بیا سلسله اول بیا بانګونو ټیم کې زبر اعظم یعنی باند ګلابان د چرګ باندې او بالکل د مزونو په ټیم کې دی وي او تمره غیرتيان دي چې کله کور ناسم کله ما دې تم سوچي من ګر چرګ دی چې بانګوي نو خواږي گاون کې بیا بانګوي نو چې هغه بانګ دې شروع شي چې هغه ونه دی وي ما ګور مرتوب دی او چې کنه دې ته مرتوب وي دا یې خاطر لکه تاسو خاطر ازه کله کله نه لکه سیاري کوي په دین کې او دا ګور دا چرګ دمر غیرتی دی دې ته خدای دې زبر نه یادو هم ځکه کله بیا سوچ کو چې څو ضروري دی سبحان الله واخیره وي سلام وفي قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا ابي لوحه عن عائشه قال اذا سمعت الصالح قام وصلى. وفي قال حدثنا مسلم بن موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابراهيم بن سعد قال ذكر ابي عن ابي سلمة عن عائشه رضي الله عنها قال ما الفاه سحر عندي ما الفاه ذيك القاه ذي الفاه
مانا نور رسیدل حضرت تا ما وجدتو ما نو مندل حضرت په وخت د پښمنی خپل پکور کې لا نائمن یو نو رسیدل حضرت تا وخت د پښمنی مگر په خوب کې سوال معنی تانی نبی صلی الله علیه وسلم چلو یعنی الفاظ هو ضمیر نمبر حضرت سے دے جی باغان تسحر فلم ينم حتى صلى الصبح جی هغه سره چې پښمنیو کې بیا ودن شي تر ساره پورې ګوره مولانا مقصد ترغیب دی چې پښمنه او کې نو بیا موږ ودکېګا سار موږ چوکې نو بیا ود شزکه عموما د دې روټه نشي د روټه نشي نو دې کې څه له خوب راځي عموما دا ټرک ډرایوران چې کوي کنه د دوی د مالتن اول ټیم کې دوی نه اکسیډنټ کیږي لکه چې 8-9 بجې روټه وخوري کنه بیا چې ګاډي چری نشه راشي نو بس درځ شو بس دا خوب د غفلت چې معده مضبوطه شو نو بیا تعالی خوب راځي نو چې خوب چې راشي نو بیا سره مستنی شي پاسه دی نو ځکه عادت چې په پښمنه کو نو آخر الليل کې به وکړه او بیا مستقام انتظار کې دی شو جی قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا روح قال حدثنا سعيد بن ابي عروبه عن قتاده عن شاباش دوار پښمنه وکړو قال النبي صلى الله عليه وسلم فصلى فقلنا لنبي مالك كم كان بين فراغ ومن سحور ودخول بالصلاه قدر ما يقرا الرجل 50 آيات قد مر باب طول الصلاه في قيام الليل ګور یو د مر عرب وي اما تو ګور یو مر او چې کله ته خدای پاک ته ما سره بوزي کنه چې ته نه تاسو څوک تاسو کی ته ځان تاسو کی مدینه کوم خواړه مچنوی کوم خواړه الله تعالی سنتا دي ونه على طول ایمان على طول من بالکل داسې نه یغدا او دلتم دغه على طول دغه سمندي وا باب طول الصلاه في قيام الليل وشو کنه معنا د تهجد په مزګي د قیام او غدواله على طول شب على طول قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أعمش عن أبي وائل عن عبد الله قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يزل قائما حتى هممت بأمر السوي ما هممت خذ وهممت أن أقعد وزار النبي صلى الله عليه وسلم ګورم توجه کوه دا مخکې تانه دی ویلې کم حدیث چې مخکې نیولا تک بریک لگاو سا دا اصول یاد کا او دې بډات ان شاء الله دا یاد چې دا حدیث مخکې تیر شوی الحمدلله او نن می بخاری ثانی چې کتان او فتح الباری الله دې په دې علماء او رحمتونه وره سړی حیرانی دی وای حالت ټول مقررات باب الاشاره چې موږ وایو ان شاء الله داغه باقی مره في باب فلان على صفة فلان مر فلان على باب فلان في صفة فلان نو ما له سوچ راغی ما خدای پاک دې خلق څومره لوی مهنتو چې څنګه ورته تیار ناسو بیا پانه اړول بیا تکي نمبر لګول بیا مر في باس فلان على صفة فلان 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 عقل حیران پاتې نو دلته وتم چې دکنه حافظ سے توجه کا صلیت مع النبي صلی الله علیه وسلم لیلتن فلم یزل قائما حضرت ولاړو همیشه یعنی معنا وګد ک قیام حتا هممت بامر سوء تر دې چې ما قصد ک په یو غیر مناسب کار باندې ځکه معنا بد کار نه بدنا غیر مناسب کار باندې بیا تاسو درستوي ما قلنا موږ ما هممت تاسو اراده کړو وی هممت ان اقعد واذر النبي صلی الله علیه وسلم ما اقصدو کو چې ذکینما او پریګ د حضرت لره په دغه حالت باندې اوس په دې سوال دی چې دې امر سو ولې وي الکه خو چې کله ولاړې باندې ستړي شنو ناس خو جایز ده دا امر جایز وو امر سون ولې ورته وي وې زکه چې په ظاهر خو مخالفت ته نبی راته کړه چې نبی ولاړ دی او زبناسه ونجوي استاد سبق یې تبکور کې ګرځي دا خبره خوند نه کیږي ها امر سو ان خدای دوی کنه اصلا دا طریقه اصلا خدای خدا کنه او پسې کې تا حاشی تلار شنو خبي وې زګه ترک ادب او صورت المخالفه فيه او دغه صورت مخالفت چې امام ولار دي او ځناس دا صورت مخالفت کنه وفي انه ينبغي الادب مع ائمه والكبار
نو معنا ائمه سره مشران سره موافقت کی برکت ته مخکې طالب جهنه. وفي قال حدثنا عبد بن عمر قال حدثنا خالد بن عبد الله عن حسين عن ابي وائل عن حسين عن النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا قام للتهجد من الليل يشوص فاه بالسواك. يشوص فاه بالسواك مخل غاخونه مبارک په استعمال د مسواک سره. جی باب كيف صلاه الليل وكيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بالليل. ګوره دا کیف اتم عنوان کې راغی اوس پورې مخکې وزل باب په عنوان د کیف سره دې ځنه باب عنوان چې کوم دی کیف سره 8 نمبر کې راغی. ٹھیک شو. او امام بخاری چې کله کیف راوړي نو اشاره او اختلاف تا الکه د حضرت د شپې تهجد او کیفیت سو نو مان 100 رکعاتونو دمرا دغه رکعاتونو ذکر کوي. چلو بالکل آسان دی. عن الزهري قال اخبرني سالم بن عبد الله ان عبد الله بن عمر قال ان رجلا قال يا رسول الله كيف صلاه الليل قال مثنى اذا شد الصبح فاوتر بواحده. قد مره فقبل لك مره في صفحه 135. چلو. قال حدثنا يحيى قال عن شعبة قال حدثنا ابو جمره عن ابن عباس قال كان صلاه النبي صلى الله عليه وسلم 13 ركعات من الليل. يد شبيد جالس ركعات شابه. وفي قال حدثني اسحاق قال اخبرنا عبد الله قال اخبرني اسرائيل عن ابي حسين عن يحيى بن وثابت عن مسروق قال سالت عائشه فزل عن صلاه رسول الله بالليل فقال 7 و11 سوى ركعه الفجر. 7 وركعات نصلور نفل دري وتر وتسون. ٹھیک شو. انو پگ دغه مزه دري نفل وتر و11 ركعه نو اتشو. جی سوا رکعت الفجر. جی وفي قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال اخبرنا حنظله عن القاسم بن محمد عن عائشه رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم من الليل 13 ركعه منها الوتر وركعه الفجر. رکعت الفجر نو چې دیال زکات شي 2 رکعات د فجر کا او وتر پیځته باز باقی زو پاتې شو. ها اته چلو مخکې دا باب قيام النبي صلى الله عليه وسلم بالليل ونومه وما نسخ من قيام الليل وقوله يا ابن باب د په بیان د قیام د حضرت صلی الله علیه وسلم په شپې تهجد لپاره. یو باب د په بیان د ذکر د خوب د حضرت د شپې نه. باب د په بیان د ذکر د مان زغ من قیام الليل په بیان د منسوخیت د قیام الليل. نو ګویا کې د کمال سرکار د حدیث مطلب دا شو چې امام بخاری په دې باب کې دریو مسلو ته اشاره وکړه چې قیام الليل څه زمانہ کې فرض هو ثم بعد ذلك نسی خط مخکدا. وقوله يا ايها المزمل قم الليل الى قليل نصفه الى قليل سبحان طويلا. وقوله علم ان تكتبوا كتاب عليكم الى قوله واستغفروا الله ان الله غفور رحيم. قال ابن عباس نشأ بمعنى د قامه ده بالحبشيه په لغت حبشي سره وطئا مواتات للقرآن موافقت تزرد مضامین د قرآن سره اشد موافقتا معنی کې وطن معنی کلک موافقت سنم را کلک موافقت لسمعه وبصره وقلبه وغنو تاستر ګلا او زړه واقع د شپې سناټي ډیر ناشنا کاری وي ليغاتو بس اوس ګره وطن قرآن کې راغی سورۃ مزمل کې دغه موافقت سره راغه سورۃ توبه تا او شکنا ليواتو عدة ما حرم الله اے ليوافقو چې موافقتو کی وشمار د میاشتو 12 کې وشمار د میاشتو سلور محرماتو کې. چلو قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا محمد بن جابر عن احمد انه سمع انس يقول كان رسول الله يفطر من شهر حتى نزول الله. دین روجی به نه ساتل ما یفطر معنی پښتو کې منګه وایو د دې معنی چې تاسو وته کوجوه کې بوزو ہے دلته خلک کوجی وای لکه چې تنه ساتي وزنګو تر کو د بوزو وای معنی وکي یفطر بوزي به کولی من الشهر د میاشتنا حتا نظن الله يصوم منه تر دې موږ به ګمانو کو چې په دې میاشت کې نفلی روزي نه ساتي ويصوم او روزي به نفلی ساتلې حتا نظن الله يفطر منه شيئا چې په دې میاشت کې بوزا چریونه کی وکانه لا تشاو او حضرت کتاب نه خولا ان ترى من الليل مصليا الا رايته کتاب چنند مسکی ګورم مسکی بده وکړه ولا نام الا رايته ګورم مولانا صاحب پیر سیوا کی چرته فاسی مثلا 4 بجې روزانه دا په نفس ګران نه دی لکه تبه عادت شي
او چې کله ته 12 بجې پاسي، کله ته 1 بجې پاسي، کله ته 2 بجې پاسي، کله ته 4 او 3 پاسي، دا مشکل وي. نو حضرت د شپې وخت مقرر نو کتا چې نن په موږ ګورم او بده کته په موږ کې کتا نن خوب کې ګورم خوب کې وکړه ځکه چې وخت متعین نو. تبع سليمان والبخاري بالاحمر عن حميد باب الشيطان علاقه في الراس اذا لم يصلي بالليل. باب دې په بیان د غټو اچولو د شیطان علا قافیه الراس په سټ د انسان الګه قافیه د سټ منتها ته وي د سر منتها ته ٹھیک ده کنه ګدی قافیه الراس اذا لم يصل بالليل کله چې اوسره د شپې تهجد نه کوي نو شیطان دری په سر باندې غټي اچي نو یا خدا غټي په حقیقت باندې حمل ٹھیک ده یا خدا په حقیقت باندې حمل دي لکه چې کله حدیث کې خبر راشي په خپل ظاهر به حمل کوي. السلام علیکم جی خیر دی جی کم نمبر غلط ہے بارانزه تا ته بیا وې مکنه ښا صلاحین امت ارزه غټي تړي او سوی ارقد عليك ليل طويل ليل طويل ليل طويل او دا حقیقت ته چې غټي تړي او کدا کنایه ده منقول او د وسوسې نه ده. نو اولا خبر ده چې العمل بذال حدیث اولا حضرت ویلی چې د غټي تړي نو غټي تړي خو بخاری کې ما غټي وی ګوره ښا خو زه تاسو نصیحت کوم چې من شر النفاثات فی العقد الته غټي نه وای خو څنګه شر د بکوا چونکو نه په غندو کې وځګنا شر د بکوا چونکو نه په تړلو تارونو کې داولې ځکه چې ته غټي وای نو په کې څه غټي راځي غب خبر نه ده غوړې تاسو چې چا تقریر اوري کنه هغه غټي چې کپ کې څه کې اوري کنه هر دې په ځخ غوړې تاسو ما درس کې ناشې کړم مزه ترجمه نه کوم اوس شر النفاثات فی العقد شر د فکو اچونکو نه هغه تارونو تړل شو کې یا په غندو کې مثلا شو جی قال حدثنا عبد الله بن مسعود قال اخبرنا مالك عن ابي زناد بن العرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله قال يقل الشيطان على قاتل راس احدكم اذا هو نام یاقد الشیطان علی قابض راس احدکم غټي اچي شیطان هغه سر دا هغه په سر د سر دی او تاسو په منتها د سر تاسو اذا ونام ثلاثه قدر غټي یذب عند كل عقده وای وقت دا هر غټي الیک لرم طويل وتصاجي پتاش په ډیر وګدا دا دشم زکوا فرقد فنستيقظ فذكر الله دې پاس الله یاد کی ان حلت عقده غټه پرانست شي فین توزا کدسو کی ان حلت عقده بلا پرانست شي فین صلى ان حلت عقده بلا فاصبح نشيطا د پاس دې تر تازه طيب النفس خوشال روح والا والا او کچره دې ذکر نکي اصبح خبيث النفس پاس دې سمانا خبيث النفس درون طبیعت والا کسلانا سست تما ته ولې ګوري تما ته ګوره د بتا ته ګورم چې تني بیا د چاته ګورم دا مې ولې خبيث النفس درون طبیعت والا ترمذی رویل دا بخاری ثانی کې وراشي آداب کې لا تقل خبثت نفسي کته بیمار دا خبثت نفسي دلته خبيث نفس راغی نو خبيث خو سدوي ناپاک ته وي معنا شو ناپاک نفس والا اوس نفس نه پلیږي نه معنا درون طبيعت والا اربیا دې ناس پتہ رسولي گئی لوازی والا بس دا پوښ چې بس کار خراب دی مخیرا
قال حدثنا محمد بن هشام قال حدثنا اسماعيل بن عليا قال حدثنا وهب قال حدثنا ابو رجاء قال حدثنا سمرة بن جندب عن النبي صلى الله عليه وسلم بالرؤيا قال اما الذي يسلغ راسه بالحجر غافر رؤيا دا په کتاب رؤیا کې براشي خان غوږ حدیث مبارک دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ليله المعراج کې چې کوم سفر کړی وي پای کې مختلف قسم خلق وته خود رشو یو پکې هغه کتاب چې حضرت خو وکړه چې یو سره په دن کې ولار دی څوک راشي نو دا ټول ګټ راوچی اپ دې سرو لګي دا ګټ په شاندار پندوس اوتم بیږي او دې سر چور چور شي نال تلار شي چې دې اپ التا پندوس په دې ګټ په چې ګور سر بیا جوړي بیا ول راوچی الله الله دا عذاب شروع اخر کوي دا چا عذاب وي اما الذين يسلغ راسو هغه سره چې سره شلو لکه دې شو بلحجر په ګټي هوالو د ګټي فإنه يأخذ القرآن داغه سره او چې دی بیا د قرآن فيرفضه او بیا پریګی دي قرآن یاد کړو بیا پریګی دي یا معنا لولي قرآن او عمل پې نه کوي دوه معنی شوي فيرفض دې پر خودو ته کنه توافر ته خود کې حب صحابه پرې خره فيرفضه هو نو پریګی قرآن لرا وينام عن الصلاه المكتوبات مکتوبہ او فرض مزنه کوي اول تفصیل فی کتاب الجنائز 185 شابه څوک دې ضرب راو باسي 185 څوک ضرب راو باسي داسیرانه الله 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 دا ګوره دې تر ګوره چې کوم صفه خلاصيږي یو کرخه دو کرخه درې کرخه څلور کرخه اے 15 پګم کې ګوره اما الذي فيما کرا والذي رايت يشدق راسه فرجل علمه الله القران الله تو قران خودلو فنام عنه بالليل او دې دغه نه د شپې ودشي ولم يعمل فيه بالنهار او درځي په عمل نکي يفعل بلا يوم القيامه حريت عبد الوارث چلو پدې پوښ کنا ماره یو سره قران وای او یاد کی بیا تلاوتم نکئی بیا ایر کی یا دای په مقتضا عمل نکئی نو دغه دا سزا ده الله دې موږ وساتي نو او دې ساتي خدا سي بل دعا او کتا سمه لپاره مو کوي الله دې موږ ته عمل بالقران توفیق کامل نصیب شاب بلال باب دې بیان دې خبره چې یو سره ودشي او مزونه کوي نو بول کوي شیطان دې په غوښونو کې اوس ګور دی حدیث کې راي امام بخاری باب وتړه چې کوم سره مزونه کوي نو شیطان دې په غوښونو کې مجازه کوي اوس دا مجازي حقیقت ته کې مجاز دی بعض علما چې دا مجاز دی معنا دا چې شیطان دلته وسوسه واچي کنه الیک الیم طویل الیک الیم طول دا وسوسه او وسوسه خو د شیطان ګنده ده پشان د مچاز ودا نو داغه نه تعبیر وشو دیمه خبره محدثین ذکر کوي چې په حقیقت باندې عملو کې مسکم شیطان معنی ده کته شیطان مچاز څنګه کوي نو شیطان څنګه دغه مچاز دي دا شیطان لیدل چې تاسو مچاز وخیمه تو چې څنګه شیطان دې داسې مچاز دي او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی چې شیطان مچاز کوي نو زه ول نه منم چې شیطان واقعي په غوګونو کې مچاز کوي مولانا صاحب څه زمانه کې موږ بر لاوډ سپیکر کې قران عظیم وي شپږاته کال زیات انو ارجملو ته تل یو سره ولې ماته ملام چې دی وسا کې عالم وي او موږ به واړو واړو کنه نو دلته صاحب چې کنه ما خام پورې بس کو سبق به وی چې ژوندې دې کمر دی بل مرګ ته کړه دی ښه وځګانا انو ما یو ځل تقریر کې دا درس کې مې وی سورته مائده ما تاسو ویلو روزه کې چې سره انما الخمر والميسر والازلام والانصاب والازلام رزق من عمل الشیطان ما جوارګر دې چوڑا دې په باز چوڑاګانی چې د نارینو د انسانانو غل جمع ټولي او دا جوارګر د شیطان په غلو کې ګپلاسو نو قران خدای رسولي
نو ما په بیا کسان راغلو ورولو ته فارزار به نظر وره تا او چې کنه چې تا داسې ولي ویلي ما قرآن ویلي دې قرآن وایي کې قرآن وایي کې نو وایي خطبه نه وایي ته دې بار سره اساس کار دلته زما کار کې کوتي وایي ایو ځل می حدیث او درس کاونو دامه وی ما چې کوم سره موز نه کوي نو دې دا وخت د شیطان د واړو بولو ګټر دی راکاله ورته انا بده کسانو خفه شو نو بیا ما دغه خدا کنه بال فیوزنه شیطان لګي دی په وګونو کې مچاده کوي نو ته بده کې مچاده کوي ټایلټ کې کنه ګټر کې هغه دلته مچاده کوي په وخت کې جی قال حدثنا مسدد قال اخبرنا ابو الاحسن قال حدثنا مسلم عن ابي وائل بن عبد الله قال ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم فقيل ما زال نائما حتى اصبح مقاما الى الصلاه فقال بعض الشيطان في اذنه فقيل ما زال نائما یو سړي ذکر وشو نو چا ورته چې جی هغه خو ودو تر دې چې سامو سے پاتې شو ما کامل الصلاه فقال بعض الشيطان في اذنه اصل کې ده په وګونو کې شیطان مچاځ کړي مله کې چې شیطان مچازو کین غوږ دروشنه بانګ بیا نه وي غوږ چې دروشنه بانګ باب الدعاء والصلاه من اخر الليل فقال وكانوا قليلا من الليل ما يهجعون باب د بیان د دعا او د مز په آخري صد شپه کې وقال او نبی علیہ السلام فرمایل یا وقال الله فرمایي ٹھیک شو کنه وكانوا قليلا من الليل ما يهجعون وكانوا اودانکان بندگان قليلا من الليل ډیر کم وخت د شپې ما حرف زائد یهجعون چې ارخ به لگاو ډیر کم د شپې نه چې ارخونه به لګول مان ډیر کم خوبیانو کم خوب به کو اے ینامونا ماری سمجھ گئے نا اور تھے یہ لوگ رات کے وقت بہت کم بستروں پہ لیٹنے والے آرام کمانے کرنا بہت کم تھے بستروں پہ لیٹنے والے چل آگے جاؤ ینزل ربنا تبارک و تعالی لفظی معنی یرا کوزیږي الله می ربان رب زمنګا چې د برکتونو خاوند او شان لوی دی کل لیلۃ الى السماء الدنيا هر اسماني دنیا تا حين يبقي ثلث الليل الاخر فکر پاتشي شي درې می صدش په یقول فرمای من يدعوني سوق دې چمان غواړي فاستجيب له جز قبولکم دعا دغي من يسرني سوق دې چمان سوال کوي فاوتي ورکم ورتا من يستغفرني فاغفر له سوق دې چمان مافیانه غواړي چې زه وبخوا سمره می ربان ذات ته او طالب جانا احمد جانا وای چې من يدعوني سوق دې چې ما ته ربنا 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 وای بیا من يسلني سوق دې چې ما ته چې آتني علم النافع آتني علم النافع من يستل سوق دې چې ما ته چې رب اغفر لي رب اغفر لي نو فاغفر له دمره می ربان دې او چې دا وخت مشاوري سرکار ته زور کې تاران دې لګول او په دغه وخت کې ته پاتې دلې تعویل چې رب اغفر لي واسالک علما نافعا یا ربي چې موافقت شنو صدې خیال مولانا صاحب او دې حدیث کې راځي انزل ربنا تبارک وتعالى را کوزيږي زمونږ رب هرش په اسماني دنیا ته اوس دې کې سوال دا چې دا نزول خو د چا کار دی داغه چا دې چې اجسام وی ذویل اجسام نوي او نزول دغه چا کار دی چې غازل مکان زی مکان وی الله کریم کو پارځه کې یو یکسان په اتباع علم او قدرت ته یوم اندا چې انزلو ربنا ذکر د نزول دی او تعویل کو مونږه انزلو ذکر د نزول دی امرات ان قرب رحمت ته چې زتا ته نږدې شوم نو مرا مرګتیا نږدې شو زچتا تبلل شون بیا خبر الو الوغان سره کیږي او چې تا ته نږدې شون ایرو رای مرګری سره کیږي ذکر د نزول او مراد نه قرب ده او چې څوک علماء کرام فرمایي چې نزول خپل معنی ده بیا موږ وایو چې سنت والجماعت معنی ينزل ربنا نزولا يليق بشانه لا كنزول ذوي الاجسام وذوي المكان
زکه چې ذویل اجسام لکه احمد دینه چې په مردان کې نو دلته نه دي چې دلته نو مردان کې نه دي دانه چې الله اسماني دنیا تراغ نو بر نه دي او چې بر نو دلته نو نا اينما تولوا فسما وجه الله ما يكون من نجوى ثلاث الا ورابعهم ولا خمسة الا وسادسهم ولا ادنى من ذلك ولا اكثر الا وهم معهم اينما كانوا خبر اخلاص شو زمان طالبانو جی قربان دیتا نا طالب جانا باب دې په بیان دغه چانا ما ول لیل او چې دې ودشي پړمبې حصہ د شپې کې وا احیا اخر او دې ژوندې وی په اخر شپه کې حیات راغی کنه یا ولې خبره کوي وا احیا اخر او بیا دې ژوندې په اخر شپه کې اکه معنی متعدی شو بیا دې ژوندې کول کې په اخر شپه کې الک احیا په معنی بیدار نقید طالب جانا بس سلیمان ابي الدرداء ته ګور طالب جان ابي الدرداء صحابي دي او دې ټول شپه عبادت کوونکو او بيبي داسې زړه پړه زړو مړو کپړو کې دې ورته ملمشن ورته نیک وخت خوري دا تاسو هغه نو خزه خو زینت کې خاوند دې پر زما خاوند خو بزرګ تاسو نه کې ونه چې کنه شازه کې خلک بخاري ورته پریزي هغه زما خاوند خو زما تاسو نه کې وشي هغه چې د شپې پال سلمان فارسی ابو درداب چې پاځي ویل شي بیا سبحان الله لږه نور دشه اے چې مثلا سار مانګه ګنټه نیمه پاځي پاسه جوړ اوس موږ نه کوو سلمان ابي درداء نم فلما كان من الاخر الليل قال قم قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق سلمانو سلمان دی تخوی رشتیاوی سلمان مانا حق خبر سلمان ورته وکړلا ولی ان لنفسك عليك حق ولی زورك عليك حق ولی روحك عليك حق ولی زوجك عليك حقنا لكن وحق الله يقدم على حق العباد وحق الله وحق الرسول السماء لأحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم مخکې کله طالب جانا صاحب کنه حافظه ثم اذكر ما خلي کور تو رسیدي دا و قال كان ينام اولا ويقوم اخره ويصلي ثم يرجع الى فراشه فاذا اذن المؤذن وخطب ان كانت به حاجه تغتسل والا توضا وخرج بس ګوره اذا اذن المؤذن وصابا ضرب پاسده فین کان به حاجتن کی ضرورت بود بیبی کنه اخر سن کې نو اغتسل یعنی فراغت نه بعد والا توضا وخرج جمعه تبلا مطلب حقوق په ځای راوړي شابه دا چې سبق هم د نقلا قضا نشي او خپل حق مدا شي مخیرا باب قيام النبي صلى الله عليه وسلم بالليل في رمضان وغيره او مکه بس هغه حدیث یا تو رکعت ور شاب منډه که شاب دا تعویل دی قال حدثنا عبد الله بن مسعود قال اخبرنا مالك بن سعيد بن ابي سعيد المقبوري النبي صلى الله عليه وسلم بن عبد الرحمن انه اخبره انه سال عائشه رضي الله عنها صلاه الرسول صلى الله عليه وسلم في رمضان فقالت كما كان صلاه النبي في رمضان ولا في غيره على 11 كان يصلي 4 صلاه تصنع حسنهن وطولهن ثم يصلي 4 صلاه تصنع حسنهن وطولهن ثم يصلي 3 فقال اشهر لكم يا رسول الله هذا ما قبل ان تؤتي فقال يا عائشه بالتوتر نمخذ كيغي يا عائشه ان عيني تنامان ولا ينام قلبي الله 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 في جناب علي زمونږ د خوبونه داسې چې اول وخت د کېږم کنه بیماری نه پستا اوس تاجد ماجد مخ کول نه کوم نه چې کې دی چې ټول شپه بس کله وېخ کړو خو چې اول وخت د کېږم کنه نو که زما دی وخت ته د ماشين تشکی کړه ته نه پوي قدرت شاه یو ګنټه 2 ګنټه داسې خوبي د دشمنه خو چې څوک راشي دلته کې ماشين 50 ګولې تر وګړي نه زړه پوي ګرځي نو د انبیاء لوی مقامي کنه یا څه چلو شو جی السلام علیکم محمد بن سلام قال عبد الله بن سليمان الشام قال اخبرني
أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت ما رأيت النبي من يقرأ في شيء من صلاة الليل جالسا حتى إذا كبر قرأ جالسا فإذا بقي عليه بسورة 30 آية أو 40 آية فقام فقرأهن ثم ركع. ترجي مخیر صافه دي کې سشته نه کنه خاصه بکیږي ما دا مخیم غویل یا باب د بیان د فضیلت د پاکوالی په شپه او ورځ الله د شیخ زم او بخي الله شیخ القرآن د پنځپیر علیه الرحمت سره زمالکا سفر کافی شوی همه وخت بعد است یو ورځ ورته ما شیخ سے تاسو خو هر وخت حدث کې ډېر مشکل نه ده نه ډېر زیات اسانه ده کې ډېر زیات اسانه ده ما هغه څنګه وسړی چې وړي کې حدث ماته هم استنجا کوي کنه اکلو حدث ماته هم استنجا کوي بغیر استنجا نه خو نه پاسي ما نه ته چې وړي کې حدث ماته یالو چې استنجا او کې او پات څلور ځامونه دي کنه نو پکې څه دي چې کله حدث ماته حدث کا هر وخت په حدث کې نو تور دایمي شو او چې مستمنو خپل حدث کې مسکا دې دغه ګوره فضل طهور بالليل والنهار فضیلت د شپې او د ورځې پاکواله در ساتل چې پاک پاتې کېدل حدث کې پاتې کېدل وفضل الصلاه بعد الوضوء بالليل والنهار اور عمران الدین سره سبحان الدین اور فضیلت د موز پست حدث نه پښپا ورځ ما چې اوس ته حدثو کې نو 2 رکعات وکړه کې د شپې حدث کې نو 2 رکعات کوا د دې په شان لوی اجر بل چرته دی هر حدث پسې 2 رکعات کول او په حدث کې لیل او نهار ما د شپې چې د کې نو حدث کې ودشه جو ټول شپه به ان شاء الله خطرې کې سره وي مگر عادت دا چې موږ حدث وی چې د کې ورګه چې حدث مات کوم چې ان اغي وخت خیر په حدث کې ودشه محدثین فقها ذکر کوي حدث کې ودشه وین کان 15 منټه بیا پاسه دعاګانې وای بسم الله بسم الله کوم ته پاسه مو چا دیوګه بیا ودشه ان شاء الله دا نوم بس تاسو ته هویت کې راشي چلو شابه پینځه پانه پاتې شابه اے بلال حدثني دا ترمذی کوم سبق دی اے بلال حدثني بیرجع عمل بیان کما تا غدیر امیدوار عمل ستا عملت فی الاسلام کتاب اسلام کې دن کړو پایني سمیتو دفا یا دفا یا دفن الیکا ما ورید چنکارې چغارې د پڼوستا بین یدی فی الجنه ځان نمخې په جنت کې قال بلال ما عملت عملا ارجا عندي ما نه عمل کړی یو عمل چې ډیر خاوند امید زما پنيز اني الا ان یو روایت کړی دي سواد دینا چې لم اتطهر طهورا ما حدث نه کړی یو حدث فی ساعت لیل نو نهار د شپې ټیمې کې درز الا صلیت بذلک الطهور مگر پاغه حدث می مز کړی دي ما کتب لیا نصلیا هغه چې الله مقرر کړی بلال پوشي خو کم سے کم دی بلال په طریقې خو ځکه نه نیک بخته اذان نوم بلال غره پوښتنه کړه احمد نو یې بلال او احمد کې د شپې بيو د شي مانو 10 مې کړه 2 رکعات موږ کړه کې درته بيو د شي ما 10 مې کړه 2 نو مانو شو هم وخت حدث الله او دې کې عبد الوارث یو سوال پیدا شو حضرت چې جنت ته لاړم انو دفن علیک بین یدی فی الجنت چې کوم جنت با کمرې ته بدلم نو مخکې استاد پړنو چغار ته به مخکې نو دینه خو معلومه شو احمد چې درجه د بلال زیات شو په نبی علیہ السلام شهادت راته دي کمرې ته بلال به مخکې آی کمرې ته ته بلال به مخکې الکه دا تقدم په دوه قسمه ده یو تقدم د خادم یو تقدم د مخدومي تقدم د خادم سبب د فضیلت نه ده تقدم د مخدوم سبب د فضیلت ده حضرت بلال په حیثیت خادم مخکې روانه او داغي خادم مخکې تل دا اعزاز د مخدوم ده داغي د مثال ورکوم څنګه لکه اوس مثال په تور سره احمد چې کوم ده کنه زه خیر احمد سره خبر تیر اوس احمد ده اوس جلسه کې خدا
پکې خخ علما دي لوی علما دي لوی شيوخ دي وغيرها زموږ امیر محترم دي زېما وشکنه انور علما دي پکې اوس دې سټیج جوړ کې چا دې پار امیر صاحب دې پار هم کراغه یو قاری سے په سټیج کې نه تلاوت وکړ بیا یو قاری سے یو ناتخوان کا کاراغه غنات وي بیا یو بل مری سے تقریر کې بیا بل مری سے تقریر کو سټیج چاله پار جوړو امیر صاحب دې پار او په سټیج باندې ټول نمک په ناتخوان راغلي دي په سټیج باندې ټول نمک قاری سے راغلي اته چې د امیر صاحب په سټیج جوړ کړي نه یارا دا قاری سے راغلي امیر صاحب دې پار دي ناتخوان راغلي امیر صاحب دې پار دي بل مری سے راغلي امیر صاحب دې پار دي امیر راغلي تاسو ټول دې پار دي نو سټیج خو جوړ امیر زره خود امیر نمک کې تقدم د خادمان وي نو جنت خود حضرت ته پاره خود بلال تقدم پر حیثیت خدمتګارو خبر خلاص شو اوس ته وای چې لکه دی وساته وا سرازي مثلا شهباز شریف راځي وزیر اعلی راځي او دغه نمک کې به ډي اس پی اس پی او داود داران برازي الته بګرځي نو آیا د دې حضراتو د وزیر اعظم اعلانه درجه چته ده نه دوی خو چې راځي خو دغه خدمت لراځي نو دا مخکې کېدل تقدم د خادم دی د مخدوم نه دی ښکال ختم مخکې د مچوالي سرکار باب د بیان د دې چې مکروه دی تشدید په عبادت کې معنا په عبادت کې سختی مکوای معنا څه شو الک دمر ځان مم یعنی دمر عبادت مکو چې عبادت در باندې سور شي او ته ستړی شي او د عبادت په باره کې د زړه کې سراشي بدی راشي او دا موږ مخکې ویل دي چې لا تملوا حتا اوس براشي خیر دی حدیث ان الله لا يمل حتى تملوا زدا حدیث وشته کنه مخکې ده قال حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز بن سعيد عن انس بن مالك قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم حبل ممدود بين صريفين دې راویان په کې پرې خو دخل النبي صلی الله علیه وسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغی جمعه ته دن نشو فاذا حبل ممدود بين صريفين دوستنی دي دای په منځ کې پړې تړلې ممدود مان وګت کړه شوی دی اګه دا زنانه کورونو کې زړو کا ټول لري پاره دي الته دلته د ځکه تاسو ته دی حضرت دا پړې د سیسل دی عرض کو چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم هذا حبل لزینب دا زینبی رضی الله تعالی عنها ځان له تړل دی فاذا فترت تعلقت او چې کله ستړي شي کنه دې سره ځان ځړن دې یو صورت ده لکه دا چې پړې ولاړه لا پړې راولې دي ځته اوس پړې خو تا نه ورځي کنه دلته راغل دي کنه ساده شوکړه پړې دلته دی نو کې تاسو څومره قیام کین نو کول الحمدلله سورۃ یاسین نه سورۃ فرقان ورته راوایي نو څنګه ستړي کی اوس فوج مری سیوا بل څه سورۃ نه جوړیږي ها ها فیضات فترت استړي شي نو تعلق په دې ځان ځونږي فقال نبی صلی الله علیه وسلم لا سمانا لا تفعلوا ذلك حلوه پران دې دا پړي ليصل احدكم مزدک یود تاسنا نشاته ا مدته نشاته تر هغه زمانی دس نشاته پورې نشاط بین چستی پورې تر زمانه چسته پورې فاذا فتره چسوشي فليقد كيدني وقال حدثنا عبد الله بن مسلمان مالك بن شهاب بن نبي رضي الله عنه قال كانت عندي امراه بني اسد حديث تاسو مخويله عائشہ بی ماسری او زنان او بن اسد قبيله فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت چراغ منکرا فقال من هذه دا سوق د ملمنا قلت ما فلانتون دا فلان کې دا کنه لا تنام بالليل خوب نه کوي فذكر من الصلاه حضرت عائشہ دغه مزونو ذکر وکړه فقال ما حضرت عائشہ مکمات صفات یا خدای چې مخامخ ول صفات مکا دیمه خبره مکمات صفات دي ولی علیکم بما تطيقون من الاعمال دا حدیث تامخ کې ویل په دې باندې امام بخاری بات کړل یاد ہے کنه په دې دی هذه سریزیا پونه شمري سیوا ما تطيقون من الاعمال فإن الله لا يمل حتى تملوا جننا پترا ان الله لا يمل الله نستړي کیږي پر کولو د اجر حتا تملوا تدې چې تاسو ستړي شي په خودو د عمل او دا نسبت تملا
مل الله تا دا نسبت مشاکلتن دے. چلو باب دې په بیان د مکروهیت د پرې حدود قیام الليل لمن كان يقومه چې اوسره د شپې عبادت ته پاسېده او بیا هغه پرې خود الله دې معاف. جی قال حدثنا عباس بن حسين قال حدثنا بشر بن اسماعيل قال عن الزهري تحويل حدثنا محمد وحدثني محمد بن قادم قال ابو الحسن قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا الزهري قال حدثني ابي كثير قال حدثني ابو سلمة بن عبد الرحمن قال حدثني عبد الله بن عمر بن عمرو بن عاصم قال قال لي رسول الله يا عبد الله لا تكن مثل يا عبد الله يا عبد الله اے عبد الله لا تكن مثل فلان مګیګه ته پشان د فلان کی کان یقوم الليل هغه به شپې پاسې ده فترک قیام الليل بیا پرې خود ددا سم کا. فقال شام حدثنا ابن ابي العشرين ماتا حدیث بیان ک ابن ابي العشرين هغه چا چغې پلار د شلو کسانو ماته ګوره او اخت الثلاثين نفته یاد شو یو سړیو چې زامن شلو او خويندې ډیر شوې نو یعنی پلارم الی اخره او دا خبره زموږ یو مرګره چاويشته کنه کراچۍ کې دغه 24 بچی دي او څلور خزر غب خبر نه ایما ته پخپل لري چې زه خپل زامنو خو نه تاسو کوم هر یو کمرې ته چې ما سن لارم مجموعه دي پورا راغلي دي یا بل ته تواجه پورا راغلي دي ابل ته ما سود وی 24 دا څه مشکله ده چې ستا مثلا څلور خزي وي او ستا چې کوم ده کنه د واده مثلا شل کالو شي نو سوې پورا شي پورا نشو مرن الله ستو خو دې هر چا وی کنه الله سو ما دې خیره سره ونه شو کنه تل کامله مخکې د شابه ته توجه کا نو دې او زامن شلو او مثلا دې هم د دې شو خويندو یو ورو وای سړي زامنو. قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني يحيى عن عمر بن الحكم عن حكم بن صبان قال حدثنا ابو سلمة بهذا المثل فتاب عمرو بن ابي سلمة عن الأوزاعي باب حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو بن ابي العباس قال سمعت عبد الله بن عمر فقال قال لي النبي صلى الله عليه وسلم سمعت عبد الله بن عمرو قال لي النبي صلى الله عليه وسلم جی علم اخبر ایمات استاد حالنا اطلاع نه درا کړی شوی دا حضرت په تور ناخوخی وای دا هغه د ترمذی کې ویلو کنه عبد الله ابن عمرو ابن العاص شو حضرت کی چرته دغه صفات کیږي نو حجمت عینو کا معنی کمزوری بشي سترګستا بوډا بشي کمزوري بشي سترګستا ونفاحت نفسو کا او سپد کمزوری بشي ضعیف بشي ستا نفس ولی وان لنفسك حقا ولاهلك حقا تعالی استابن استاد نفسم حقته استاد بیم بتابانه حقته فصم وافطر وقم ونم التم ترمذی کی ویل چې کله بوډا ش بیا به نه کېدل بیا کا شمه د حضرت وصیت منله جی بالکل دې کې څه شک دی.